سلامونه درنو پښتنو خدای دې وکړي چې ټول روغ او جوړ وسې زین امزلیم او لدی ویډیو مانیو دا سي تنقیدی فکر دی په کوم چې شاید ډیر پښتانه له موږ څخه ډیر پويږي مگر بیا هم تنقید جایز دی او اختلاف چې کوم دی حق دی ما وختل چې له خپل ملګرو سره یو نظر شریک کړم ویلی کېږي چې له جمهوریت یا د ډیموکراسي او لسواکۍ کامیابولو دپاره ځینې شرطونه یا ځینې کنډیشنې په هغه کې ظاهره خبره ده چې دغه ځینې سیزونه چې کوم فری اینڈ فیر الیکشن شو یا اکاؤنټیبلټی شوه یا د رنګ نسل نه بالا تر هر یو سړي ته د خپل ووټ رای ورکول دي مګر بیا هم له ډېرو داسې پوهانو کوم چې پوهیږي هغه په دې نظر ساتي چې د کوم کام لیټریسی یا یعنی د کوم کام چې د تعلیم ریټ دی یا د تعلیم چې کوم کچه ده هغه څومره ده د کوم کام چې د تعلیم کچه سوای نو هغه کام بیا په دې سیس کې بریالی دی لکه موږ مثال اخلو چې پاکستان کله په وجود کې راغلو او جوړ شو په دې پښتونخوا کې د کال 1900 وصل وختم څخه تر 2000 اتم پورې څومره پوهنتونونه وو بیا له کال 2000 اتم نه تر 2011 پورې څومره وو د باچا خان تحریک او نیشنل ګوند یو خبره کوي چې امن او جمهوریت او ترقی لومړی د جمهوریت کامیاب کولو دپاره یا موږ که د تعلیم شعار پورته کوو په هغه کې دا مقصد دی چې کله تعلیم راشي نو دغه کام به جمهوریت کامیاب کړي نو تر ټولو پهله د باچا خان تحریک چې کوم جوړ شوی و خدای خدمتګاران هغوی هم آزادې مدرسې جوړولې او کام ته یې دغه تبلیغ رسو بیا چې کله په دې وخت کې حکومت راغه هغوی هم د تعلیم او دغه سلسله دوامداره کړه او معنی یې دا وه چې پوهنتونونه جوړ شي سکولونه جوړ شي کالجونه جوړ شي نو د تعلیم چې کوم کچه ده دا به سوا شي او دا به پیک ته ورسیږي بیا هر یو سړی به یو کریټیکل سوچ ساتي او دغه کریټیکل نظر په سوچ په هغه فیصلې کوي هغه به د یو کلټه یا د یو داسې فکر سوچ چې کوم د کام د نه به سره موږ ویلی شو کلواړ کوي دا هو هغه هجوم او هغه جدهام به په هغوی پسې نه ځي بلکې ګوري به چې د کام د مستقبل یا د راروان فیوچر دپاره څوک څومره سنجیده دی یا څوک څه منشور لري بیا په هغه بنسټ فیصلې کیږي بیا په هغه بنسټ پرکنه او جانچ پړتال کیږي نو چې کله په یو کام کې دغه شعور دې ځای ته ورسیږي بیا به له هغه خلکو دکانداري په سیاست کې بنده شي څوک چې مذهبونه د خپل مفاد دپاره استعمالوي یا هغه څوک چې سیاست له خپل ذاتي ګټو دپاره استعمالوي بلکې هر سړی به منشور راوړي او د کام د تعلیم کچه او ریټ چې سوای نو بیا به کام پوښتنه کوي چې تا سره څه منشور دی یا دغه سره څه دی موږ ګورو په دې پښتونخوا کې اول د تعلیم ډیر زیات فقدان دی او ډیر زیات بحران دی مګر بیا هم موږ ګورو چې په دې پښتونخوا یو داسې خلک مسلط کړل شوي دي چې هغو خو که پوهنتونونه کالجونه جوړ نه کړل نن هغه کالجونه او پوهنتونونه د بحران سره مخ دي چونکې دوی په دې سیمه او په دې منطقه د لسو کالو نه واک لري مګر نن یو خبر راغلی دی چې دوی د پوهنتونونو ځمکې خرڅوي کله هم چې استعماري قوتونه استحصالي قوتونه د یو کام ذهن اخلي شعور اخلي هغوی لومړی گزار په تعلیم کې د پښتنو په سیمه د ښځو تعلیم خو بیخي د نشت برابر دی مګر موږ دا ویلی شو چې دلته د کم هلکان دی هغه تعلیم هم د بحران سره مخ دی نو په پاس افغانستان کې هم چې استعماري قوتونه راځي هغه په تعلیم بندیز لګی دلته په پښتونخوا کې چې د ګنډاپور په شکل کې یا د بل په شکل کې راځي هغه پیلنی گزار په تعلیم کوي ځکه چې هغه پوهیږي چې کوم کام تعلیم یافته شي بیا په ګنډاپور او بلکې فرق کولی شي او یو کام چې مقایسه کول او کمپیر کول کوي په کریټیکل نظر په تنقیدي نظر باندې په اختلافي نظر باندې او تنقید اصلاحي نو هغه ټولنه چې کوم دا د پرمختګ په لور تللی هم شي او دا د تاریخ په پاڼو کې هم لیکل شوی دی بلکې دا د دنیا په کتابونو کې هم لیکل شوی دی چې کوم کام په ذهني توګه برابر شوی دی د پوهې کچه یې بره رسېدلې ده
هغوی بدلونونه هم راوستلی دی، هغوی جمهوریتونه کامیاب کړي هم دي. په پاکستان کې چې کوم سوکالټ جمهوریت دی، ولسواکي ده، د هغې بریالیتوب لپاره به دغه سوچ راپورته کول غواړي چې د کام هر بچی به تعلیم یافته کول وي. ویل کېږي او ډېر مشهور حکایت دی چې که ستا سوچ دی چې زه تعلیم وکړم او ګنې نوکر دې شم خامخا، نو بیا ته یو ښه نوکر جوړېدلی شي او یو ښه انسان نه شي جوړېدلی. له تعلیم معنی شعور دی، او هغه دا شعور دی چې ګنې څوک تعلیم یافته شي نو هغه به بیا په ترهګر او انسان دوست کې فرق کولی شي. د کومې ټولنې ښځې چې تعلیم یافته شي هغه به بیا دې ټولنې ته ترهګر، انتها پسند، افراطیت کوونکي خلک نه ورکوي. هغه به داسې زیشعور خلک دې ټولنې ته ورکوي چې هغه د دې ټولنې ویاړ ګرځېدلی شي. نو که نن مو په دې سیس سوچ وکړه نو تعلیم یوازې زمونږ پرمختګ نه شي کولی، بلکې زمونږ د ټولنې انځور هم بدلولی شي. او جمهوریت چې په ټوله نړۍ کې دوامداره دی، هغه ملکونو چې نن دغه سیس پل کړی دی پرمختللی دی، دلته ځکه کامیاب دی. په هغه ملکونو کې کامیاب ځکه دی چې هغوی د تعلیم کچه کمه ده ډیره زیاته ده. متاسفانه موږ په دې سیس کې ډیر ناکامه یو. د دې ټولنې هر بشر به په دې سیز او په دې تنقیدي نظر ځان پوه کوي چې که هر بچی د دې اختیار او د دې رایټ حقدار شو نو بیا به دغه سیز بریالی کیږي. تاسو هم په خپل نظرونه شریک کړئ. غلی مو پاتې کیږي، کوم خلک چې غلی پاتې شي هغه د تاریخ سره خیانت کوي. ظاهرا نه ده چې ګنې هر سړی د پارلیمان کې خبرو کې په دې جدید دور کې هر سړی خپله خبره خلکو ته رسولی شي، او په اصلاحي تنقید او په اصلاحي ریفانس باندې خبر هم کولی شي، او دا ډیر مثبت کار هم دی. د ټولو ملګرو د اورېدو ډیره مننه. خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ اوسي، او دغه د تنقیدي فکر او اصلاحي تنقید دپاره موږ ټول بدرګه شو او غږ پورته کړو. تشکر، مننه.